په ناروې کې د پناه غوښتونکو شورا سرمنشي له درونیو سره په ځانګړې مرکه کې ویلي چې نړۍ له اسلامي امارت سره خبرو ته اړتیا لري او په وینا یې لویدیځوال باید د افغانستان له سرپرست حکومت سره تعامل وکړي. نوموړی د افغانستان د رسمیت پیژندنې مسئله د افغان ښځو له کار سره تړلی ګڼي او پر دې باور دی چې په افغانستان کې د ښځو د کار د ځنډېدو په تړاو د سرپرست حکومت پریکړه به د رسمیت پیژندنې پر بهیر بد اغېز وکړي. زه ډاډه یم چې کولی شو حل لاره ومومو او په تیر وخت کې مو هم حل لارې موندلې دي. لویدیځوالو او ډیپلوماټانو یې افغانستان پریښود، خو موږ هیڅکله هم دغه هیواد نه دی پریښی. زه له لویدیځوالو او ډیپلوماټانو یې غواړم چې له طالبانو سره تر دې ډېر تعامل وکړي، خو فکر نه کوم چې دا ځلې په دوحه کې وي، ځکه څه چې په دوحه کې وویل شول په کابل او کندهار کې هغسې ونه شول. خود اسلامی امارت ویان بیا وایي نړیوالې ټولنې ته نه ښایي چې بشري مرستې له سیاسي مسایلو سره وتړي. مؤسسات بین المللی کارهای خود را چون به خاطر بشریت و موضوعات بشری انجام میتن باید به کمک های خود دوام بتن، کمک های خود را وابسته به قوانین و بعضی اجراعات ندانن چون نیازمندی مردم افغانستان به کمک ها هست. د چاروزینی شنون که بیا پر دې باور دی چې په غیر دولتي بنسټونو کې د ښځو د کارونو ځنډېدل به له نړۍ سره د اسلامي امارت پر اړیکو هم منفی اغیز وکړي. مردم افغانستان حتی کسایی که در نهادهای دولتی و غیر دولتی کار میکنند، در انجوهای بین المللی هم که کار میکنند، وضع محدودیت ها نگرانی های بیشتر را برای نهادهای کمک رسان ایجاد کرده. هر دو طرف به خاطر وضعیت خراب اقتصادی، سیاسی و اجتماعی مردم ما دست به دست شده و راه های تعامل سیاسی را جستجو نماید. تر دې مخکې نړیوالې ټولنې د افغانستان د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندل، د ټولګډونه حکومت جوړونې، د بشري او په ځانګړې توګه د نجونو او ښځو د حقونو رعایتېدو او همداراز د نورو هیوادونو پر ضد د افغانستان د خاورې نه کارېدو پورې مشروط کړی دی.